فیزیولوژیک ټوت موومنټ په دې کې eruption and shedding دا دوه ټاپکونه ایکسپلین کیږي د سلیټ کې. eruption چې کوم دی کله ماشومانو غاښونه راخیږي دغه پروسس ته چې کوم دی موږ وایو eruption او shedding چې کله ماشومانو غاښونه 7 years بعد چې کوم دی ماتیږي او نوی راخیږي هغې ته موږ shedding وایو. صحیح شو؟ دا به پکې ایکسپلین کړي دي کې مخکې. فیزیولوژیک ټوت موومنټ چې کوم دی نو د غاښونه چې کوم دی خپل اکلوژنل پلین هغه دی چې کوم کې زموږ غاښونه نارملی کوم پریزنټ ټو د ایډلټ چې هغه پسې خوراک کولی شي یوز یې کولی شي دې ته موږ اکلوژنل پلین وایو. په دغه پلین راوستو دپاره چې کوم دی د غاښ له په ټایم باندې دا پکار دی چې دا په ټایم باندې eruption د دې وشي، مطلب په ټایم روخیږي او په ټایم د دې shedding وشي، مطلب په ټایم ختم شي. ها نو دې ټوت چې کوم دی موږ موومنټ په دریو پیجز کې ډسکرایب کړی دی. یو پری ایرپټیو ټوت موومنټ دی. پری مطلب دا دی چې بیفور د ایرپشن، بیفور د غاښونو راختو چې کوم ټوت موومنټ کوي هغې ته موږ پری ایرپټیو ټوت موومنټ وایو. صحیح ده؟ ها دویم نمبر دی ایرپټیو ټوت موومنټ. ایرپټیو ټوت موومنټ هغه دی چې کوم د ټایم اف ایرپشن، مطلب چې کله غاښونه راخیږي هغه ټایم کې کوم موومنټ کوي هغې ته موږ وایو ایرپټیو ټوت موومنټ. ها دې کې چې کوم دی زیاته دا موومنټ په څه کې کوي، کوم الولر بون دی په هغې کې دا ټوت خپل موومنټ کوي، خپل ځان له ځای ورکوي چې غاښونه په حساب سره برابر روغېږي. ایرپټیو ټوت موومنټ په دې کې کېږي. ټیک ده؟ زیاتره چې ماشومانو کوم غاښونه کاږي نو هغه ایرپټیو ټوت موومنټ په دې پیس کې چې کوم دی هغوی نه کاږه شوي وي، ځکه چې د هغې خپل پراپر سپیس ورته په دې بون کې میلاو نه شي، د هغې د وجې د دې شیپ چې کوم دی هغه چینج شي. ها دې نه بعد د پوسټ ایرپټیو ټوت موومنټ. پوسټ ایرپټیو ټوت موومنټ چې کوم دی هغه دی چې کوم د ایرپشن نه بعد، مطلب غاښونه راختو نه بعد کوم موومنټ کوي هغې ته موږ پوسټ ایرپټیو موومنټ وایو. او دا زیاتره چې کله مونږ د غاښونه یوز دپاره راولو، مطلب خوراک پې کوو، کلک څیزونه ورڅنګه قسمه څیزونه پې خورو، نو هغې لپاره چې کوم دی زمونږ په بون چې کوم دی د جا بون دی نو الولر بون کوم که نه، نو هغې کې چې کوم دی دومره ویر او ټیر د بچ کېدو لپاره دومره الاسټیسټي پکار ده چې هغه خپل د شیپ مینټین وساتي او غاښونه چې کوم دی هغې یو شیپ ورکړي چې هغه خراب نه شي. دغه موومنټ چې کوم دی ته موږ پوسټ ایرپټیو وایو، مطلب د ایرپشن نه بعد کوم موومنټ دی. دې کې MCQs څه دي؟ نو دې کې چې کوم دی ټیت په خپل فنکشن پام راوستو دپاره څه پکار دي چې هغه په ټایم باندې ایرپشن وکړي. دویم خبره دا ده چې پوسټ ایرپټیو کله کېږي؟ پری ایرپټیو. پری ایرپټیو چې کوم دی بیفور د ایرپشن کېږي. ها ایرپټیو چې کوم دی کوم ټایپس دی؟ ایرپټیو 2 ټایپس، یو انټراشیس دی یو ایکسټراشیس دی. پوسټ ایرپټیو چې کوم دی، پوسټ ایرپټیو چې کوم دی هغه کله کېږي؟ نو هغه چې کله ایرپشن وشي د هغې نه بعد چې کمپنسیټ کړي کوم فورسز وغیره په دې لګي هغې د برداشت کولو لپاره چې کوم موومنټ دا کوي هغې ته موږ پوسټ ایرپټیو وایو. دا اوس مکس ډینټیشن د دې کې یو ریډیوګراف دی چې کوم ایکس رې نه ایستې دی او بل چې کوم د هیومن دی، نو دې دواړو کې موږ ډینټیشن ښودلی چې کوم پرمنټ او کوم ډیسیډوس ډینټیشن دی د هغې سټرکچر یې ښودلی، خو خاص لیکل پکې نشته نو دی هم نه دی. ها اوس پری ایرپټیو چې کوم 3 پیجز دی کې فرست نمبر ایکسپلین کړی. پری ایرپټیو ټوت موومنټ. When the deciduous tooth germs first differentiate, they are extremely small and good deal of space is available for them in developing jaw. Because they grow rapidly, however, they become crowded. ها deciduous teeth کوم teeth deciduous چې کله ماشومانو په یو کال بعد یا 2 کال بعد غاښونه راخیږي د 2 کالو پورې کم وي، دې ته موږ deciduous teeth وایو د ماشومانو غاښونه. دویم دی پرمننټ ټیت. پرمننټ ټیت هغه چې کوم د ایډلټ یا زمونږ کوم جوړېږي د 7 ایرز نه بعد چې کوم زمونږ غاښونه راخیږي ته موږ پرمننټ ټیت وایو. صحیح ده؟ نو ماشومان چې کله غاښونه راخیږي دا خبره پکې کړې ده، نو هغه چې کله جوړېږي نو هغې کې داسې کار وشي هغې لپاره سپیس ورکولو لپاره چې کوم موومنټ دی مطلب په کوم بون کې چې دا راخیږي بون کې چې کوم دی له ځای ورکوي که نه، دې موومنټ ته موږ وایو پری ایرپټیو ټوت موومنټ. ښه په دې کې څه چل کېږي؟ نو لمپنګ اف د جاز، مطلب دې کې هغه جام چې کوم دی ماشوم غټېږي which permit the deciduous second molar tooth germs of the move backward and anterior germs to move forward gradually elevate this crowding. ښه په دې کې څه کېږي؟ په دې کې چې کوم فرنټ خبره فرسټ خبره دا ده چې فرنټ والا کوم غاښونه دي انسایزر او کیناین، نو چې دا کله جوړېږي نو دا به فرنټ سایډ ته مطلب انټیریور سایډ ته دا موومنټ کوي زیاتره چې دا خپل پلین ته راشي، مطلب اوکلوژنل پلین ته راشي. چې کوم پری مولر دی او بیک سایډ غاښونه دي که نه، نو هغه به څه کوي؟ هغه به اپورډ ډایرکټلي مطلب ګریجولي او فارورډ موومنټ کوي فرنټ سایډ ته. سیده دې دا 2 منټې وروسته ایکسپلین شوي هم دي، دې کې خاص خبره لا نشته MCQs په خل نو. At the same time the tooth germs are moving bodily outward and upward with the decreasing length and width of the height of the jaw. چې کله جام یې ماشوم غټېږي نو د کوم ټوت جرم د ټوت جرم اصل کې ټوت روټ ته چې کوم د ټوت جوړېږي نو هغه څه کوي؟ هغه موو آوټلوډ مطلب بهر سایډ ته موومنټ کوي او اپ سایډ ته مطلب بهر سایډ ته چې کوم اوچت سایډ هغې ته موومنټ کوي چې څه کوي؟ چې خپل لینت او ویډ انکریز کړي.
The permanent tooth germs develop on lingual aspect of their deciduous predecessors in some bony crypto. From this position, they shape considerable as jaws develop. ها دا کوم permanent teeth د structure کې ورګ explain شوی وروسته چې کوم incisor teeth دي کنه د کوم دي incisor پکې نشته جوړي هغه structure نشته incisor کوم teeth front والا واخونه کوم دي کنه نو هغه چې دا دي نو هغه چې کله جوړیږي نو هغه نه دا کوم ټوت جرم دی هغه چې بیک سایډ ته جوړ شي نو دا ټوت چې کوم دی فرنٹ سایډ ته موومنټ شروع کوي مطلب انټیریور سایډ ته خو په مولر کې دی اپوزیټ خبره ده په مولر کې څه کار وشي چې هغه لاندې نو دینه کوم ټوت جرم دی هغه سٹارټ شو دا بر سایډ ته موومنټ شروع کوي انټیریور سایډ ته مطلب چې کوم لینګوال سایډ هغه ته کیږي ټیک شو ها permanent tooth germs چې کوم دی هغه سوی لینګوال سایډ لینګوال چې کوم زموږ جبې زبان سایډ هغه ته موږ لینګوال سایډ وایو نو هغه لینګوال سایډ ته چې کوم دی خپل موومنټ شروع کړي او هغې ته چې کوم دی موږ پری ایرپټیو موومنټ وایو د انسایزر For example, the incisor canines eventually occupy a position their own bony crypts on the lingual side. ها نو دوی ټوس په ټو کې ډیوایډ کړي یو دی انسایزر او کینان والا او سیکنډري مولر او پری مولر والا نو انسایزر او کینان به انټیریور سایډ ته موومنټ کې مطلب چې کله غاښونه کېږي د ماشوم غاښونه بار سایډ ته زور کوي د فرنټ والا غاښونه چې زه په خپل بوني ساکټ کې ځان ایډجسټ کړم خو چې کوم د مول او پری مولر دی کنه دی خو دوه جرمز وي اکثر هغې ډول و چې دا چې کوم دی خپل ځان سنټر کې ساتي مطلب زیات تر ماشومانو چې کوم غاښونه کاږي کنه هغه د فرنټ والا کاږي ځکه چې دا فرنٹ سایډ ته زور کوي چې دا فرنٹ سایډ ته جوړ شي او چې کوم دا شاته مول او پری مولر وي کنه هغې شیپ کې زیاتر چینج نه راځي اوس دا سټرکچر دغه کړی دی او دا چې کوم دی کې د ټوت جرمز چې کوم دی هغې picture is explained clearly. The permanent tooth molar germs which have no predecessor develop from the backward extension of dental lamina. At first, little room is available in the jaws to accommodate these tooth germs. چې کوم permanent molar tooth دي کنه molar کوم غاښونه دي نو هغې هیڅ بیس predecessor مطلب دا دی چې هیڅ بیس نه وي هغه بس ډایرکټلی چې کوم دی جوړ شي او خپل ځای ونیسي هغه کوم شي نه راځي هغه زیاتر چې کوم دی بس یو ممبرین شان وي ته موږ ډینټل لیمنا وایو د هغې چې کله ایرپشن وشي هغه مات شي نو هغې نه چې کوم دی ورو دا مولر غاښونه چې جوړ شي At first, little room is available in the jaws to accommodate these tooth germs in the upper jaw. The molar tooth germs develop first with their occlusal surfaces passing distally and then swing into position only in the maxilla has grown sufficiently to provide room for such movement. دوی دا خبره کړې ده چې کوم مولر غاښونه دي کوم مولر غاښونه چې کوم زموږ د جامو د غاښونه دي د لاندې دغه چې کوم دي دغه دواړو کې کوم یو مخکې راخېږي چې کوم بهرني غاښونه دي د میکزیلا کې کوم پرزنټ دغه موومنټ مطلب دغه ایرپشن د ټول مخکې کېږي ځکه چې هغه چې کوم د اکلوژنل پین دی هغې تر وسو لپاره دا ډېر زیات ضروري دی چې په ټایم د دې وشي بیا چې کوم د لاندې غاښونه د دې په قلار کېږي د بره غاښونو مخکې کېږي صحیح ده In the mandible, the permanent molars develop with their axis showing a mesial inclination. په mandible کې څه کې په mandible کې چې کوم د مولر غاښونه دي اوس لاندې دوه غاښونه دي ګوره زموږ غاښونه برني چې کوم دي هغه زموږ مګزیلري ټیت وایو هغه ځکه چې مګزیلا بون کې دي لاندې دي چې کوم دي mandibular ټیت وایو موږ ځکه چې په mandible کې دي نو چې کوم mandible the permanent molars develop with their axis showing a mesial inclination دې کې چې کوم دی میزل مطلب سنټرل انکلیشن هغه چې کوم منډیبولر پرمننت مولرز دي کنه هغه کله هغه غاښونه راخېږي نو هغه سیده راخېږي میزل مطلب سنټر کې راخېږي which becomes vertical only when sufficient jaw growth is occurred او د دې growth چې کله د جاز د growth مطلب د جامو د growth وشي کنه نو دې سره د دې شیپ هم vertical شي مطلب صحیح شي چې کله کاږه وږي هغه هم سیټ شي نو زیاتره چې کوم زموږ جامو غاښونه دغه کې چینجز نه مطلب دغه نیغ راختي دې اوس خبر را MCQs د نو MCQs دې کې څه دي چې کوم مګزیلري ټیت دي که نه مولر هغه به ټول نه فسټ ایرپټ کېږي او منډیبولر به دې نه بعد دغه کېږي ایرپټ کېږي بس دغه خبره پکې ده These pre-eruptive movements of the shit was in permanent tooth germs place the teeth in a position within the jaw for eruptive movement. دا pre-eruptive کوم movements دي کنه دا زموږ غاښونه دې ته تیاری چې تاسو مخکې کوم eruption stage روان دي هغې تاسو څنګه ځان تیاروئ به ټیک ده These pre-eruptive movements of teeth are combination of two factors. په دې کې چې کوم د دوه ټایپس اف موومنټ کېږي چې د یو ټوټل باډیلی موومنټ اف د ټوت جرمز اینډ یو خو چې کوم ټوټل باډیلی موومنټ اف ټوت جرمز چې کوم د غاښ د جړله یا روټ جوړېږي که نه
نو دې چې کوم ټوټل مومنټ دی یو خو هغه مومنټ په دې کې کېږي چې هغه خپل ځان څنګه سیټ کوي او څنګه بیلنس کوي. دویم مومنټ پکې کوم یو کېږي growth in which part of the tooth germ remain fixed while the rest continues to grow leading to exchange the center of tooth germs. دویم چې کوم دی هغه ځای کې کېږي کوم چې کوم دی کنټینوسلی کوم هغه زمونږ جام دی هغه غټېږي که نه هغه بون دی او لیدر بون کوم چې زمونږ ټوتس پرزنټ وي هغې کې چې کوم د هغې د کوم مومنټ کېږي که نه دویم نمبر مومنټ د هغې دی یو د ټوت جرم مومنټ دی او سیکنډ چې کوم دی کوم هغه بون دی د هغې مومنټ دی. This growth explains, for example, how the deciduous incisor maintains their position relative to oral mucosa as the jaws increase in height. دا موږ ته دا شو کوي چې کوم زموږ deciduous incisor دی کوم د ماشومانو پرنټ والا غاښونه دي هغه څنګه خپل پوزیشن مینټین ساتي په اورال میوکوزا کې چې خپل هایټ سیوا کړي هغه خپل هایټ انکریز مینټین ساتلو لپاره چې کوم دی څه چل کوي هغه د دوه ټایپ اف مومنټ کوي یو چې کوم دی خپل باډي مومنټ کوي او بل چې کوم دی هغه بون وسلک ډیر مومنټ کوي نو دا هغه خپل چې کوم ایریا د هغې ده روزي. This growth explains, for example, how the sheet was pre-eruptive movements occur in interosseous location and reflected in the pattern of the bony remodeling which cleft wall. interosseous چې کوم دا د بون سره ریلیټډ خبر interosseous چې کوم د بون سره خواته کوم یو ممبرین دی که نه هغې ته موږ interosseous وایو صحیح ده. نو چې کوم دا pre-eruptive movements کېږي دا په interosseous location کېږي چې کوم بون ته نږدې دي صحیح ده. For example, during bodily movement in mesial direction, bone resorption occur on the mesial surface of the crypt wall. The bone deposition occurs on the distal wall as spilling in process during eccentric growth. Only bone resorption occurs, thus altering the shape of the crypt or accommodate the altering the shape of the tooth germ. په دې کې دا خبره کړې ده که نه چې کله during bodily movement in a mesial direction چې کله د bodily movement د دې کېږي په medial direction باندې که نه کوم دی میډل ډایریکشن باندې نو بون ریزورپشن اکرز بون چې کوم دی هغه خپل ځان ریزور کوي مطلب هغه چې کوم دی خپل ځان ختموي ورو ورو ځکه چې ټوت له ځای ورکوي نو دا چې کوم دی خپل ټوت له ځای ورکوي نو دې سره سره د سټرکچر هم سیوا کېږي او بون ورو ختمېږي نو ټوت چې کوم دی سی خپل پام له راځي. during eccentric growth یو eccentric growth دی او بل چې کوم دی بوډي مومنټ دی دا دوه اوس به وروسته ایکسپلین کېږي اونلی بون ریزورپشن اکر په eccentric growth کې چې کوم دی صرف بونی ریزورپشن به کېږي صحیح د eccentric growth څه ته وایي چې کله د غاښ یو سایډ صرف غټېږي او د بل سایډ وړوکی پاتې کېږي دې ته eccentric growth وایو او باډي growth څه ته وایي چې کوم غاښ چې کوم دی روغ ټول غټېږي دې ته باډي growth وایو. eccentric هغه چې غاښ صرف یو پارټ غټېږي مطلب غاښ کوږ خیږي که نه دې ته موږ eccentric growth وایو. نو په eccentric growth کې به څه کېږي چې صرف بونی ریزورپشن کېږي مطلب هغه کې صرف بون ختمېږي ځکه چې هغه په یو سایډ راځي او بون به خرابوي نو هغې د وجې MCQ سے چې eccentric growth کې به بون ریزورپشن کېږي بون به پکې ختمېږي صحیح ده. دې کې MCQ سے چې زموږ پری eruptive movements چې کوم دی په څو ټایپس کې دي په ټو ټایپس کې دي یو بوډي مومنټ دی د ټوت جرم او بل چې کوم په بون کې مومنټ دی دغه اگزامپل دی ټیک شو. په دې کې دویم MCQ دا دی چې کوم eccentric growth دی که نه کوم د ټوت یو سایډ growth کوي مطلب غاښ په یو سایډ روان دی کوږ روان دی نو هغې کې څه چل کېږي چې بون ریزورپشن کېږي هغه کم بون دی هغه خو ورسره ختمېږي خرابېږي. eruptive tooth movement اوس eruptive tooth movement نو د mechanism of eruption for deciduous and permanent teeth are similar چې کوم permanent او deciduous teeth دواړو لپاره eruption same دی ټیک ده هغې کې څه چینجز نشته دی. result in axial occlusal movement of the teeth from its development position within the jaw to its final functional position occlusal plane چې کوم غاښ راخېږي هغې نه وایه چې کوم دا خپل فنکشن ته راځي مطلب موږ پرې خوراک کوو نو دا مومنټ چې کوم دی دا کله غاښ راخېږي دې ته موږ eruptive tooth movement وایو صحیح ده. The actual eruption of the tooth when it breaks through the gum is only one phase of eruption. د ټوت چې کوم eruption دی نو هغه چې کله دا غاښ چې کله زموږ ګمز مطلب کله زموږ د اورې دا ماتې کې او دې کې غاښ روخېږي که نه دا یو phase of eruption دی په دې کې یو phase of eruption وشي مطلب eruption په دې کې کمپلیټ شي. اوس په دې کې histologic features څه شی دي histologically many changes occur in association with the for the accommodation of tooth eruption. PDL چې کوم periodontial ligament هغه ligament چې کوم زمونږ د ټوت چې کوم دی په خپل ساکټ کې ساتي هغې چې کوم دی داسې تړلی شان وي دې ته موږ PDL وایو صحیح ده. develops only after root formation has been initiated when established PDL must be removed to accommodate continue eruptive movement صحیح ده. دې کې اوس یو اهم خبره کړې ده چې کوم eruptive stage دی په هغې کې به PDL هم ډیولپ کېږي ځکه چې اوس ټوت جوړ شو ټوت د مضبوطیت لپاره څه
رسۍ وغیره دي نه خو ګیر چاپېر ته واخله غواړي چې دا مضبوط شي نو هغه رسو کار څوک کوي پی ډي ایل کوي پی ډي ایل راشي او هغه چې کوم د ټوت نه ګیر چاپېر تاو شي او دا ټوت چې کوم ایرپشن کېږي نو دا مضبوط کړي ټیک ده نو سی کیوز دا راتلی شي چې پی ډي ایل چې کوم دی په کم یو سټیج کې چې کوم دی جوړیږي نو هغه په ایرپټو کو پری ایرپټو دی کو پوسټ ایرپټو نو په ایرپټو پیس کې جوړیږي ځکه چې دا ایرپټو پیس کې غاښ راخیږي د دې مضبوطی لپاره پی ډي ایل جوړیږي صحیح شو remodeling of PDL fibers bundle is issued by fibroblast د PDL چې کوم فایبرز د PDL چې کوم د رسۍ دي کنه د فایبرز نو دا چې کوم د دې ریموډلینګ مطلب دی چې څه مسله راشي یا خراب شي دا واپس خپل پام ته راوستلو لپاره کم سیل ضروري دي د لپاره فایبروبلاست ضروري دی صحیح ده which simultaneously synthesize and degrade collagen fibers as required across the entire extent of the ligament په دې ټول پیج کې دویم سیکوینس دی ټیک ده یو PDL کم سټیج کې چې کوم دی ډیولپ کیږي نو هغه په ایرپټو سټیج کې ټیک شو دیم خبر ده چې پی ډي ایل ریموډلینګ څوک پی ډي ایل خراب شي خپل واپس مسله په ختمولو لپاره کوم سیلز راځي نو فایبروبلاست راځي ټیک شو فایبروبلاست architecture of the tissue in advanced eruptive successional teeth differs from their found in advanced deciduous teeth see the structure چې کوم دی هغه لیک ډیر چینج کیږي کوم ماشومان د غټو هغه چینج کیږي صحیح ده The fibrocellular follicle surrounding the successional tooth retains its connection with the lamina propria of the oral mucosa membrane by means of stent a fibrous tissue containing remnants of the dental lamina known as gubernacular cord دغه د خبره کې چې کوم fibro follicle surrounding a successional tooth retain its connection with the lamina propria of the oral mucosa membrane by means of stent fibrous tissue containing remnants of the dental lamina په دې کې چې کوم فایبرس ټیشو تاو شوي د ټوت نه کنه ټوت نه لاندې چې دا ټوت لکه سپورټ ورکړي کنه هغه ته موږ ګیوبرنیکولر کارډ وایو صحیح شو ګیوبرنیکولر کارډ څه ته وایي چې کوم د ټوت نه ګیر چاپېر فایبرس ټیشو یا لاندې چې کوم فایبرس ټیشو پرزنټ وي کنه او هغې ته سپورټ ورکړی وي هغې ته موږ ګیوبرنیکولر کارډ وایو دا MCQs دی Android scale holes can be defined in the jaws and the lingual aspect of the deciduous teeth these holes which once contained the gubernacular cords are termed as gubernacular canal دا کوم د فایبرس په دې غاښ پسې نښتي کنه د فایبرس ټیشوز نو دا چې کوم د هول شانتي زموږ د بون کې جوړ کړو د هغې نه روتې وي نو دغه چې کوم دی دا رانیولی دی دا ټوت دا چې کله مونږ یو ډرایډ سکل والو مطلب یو پیشنټ دغه والو سکل والو کوپړې نو هغې کې چې کوم دی د داسې کینال شان ښکاري مطلب داسې هول شان ښکاري هغې ته مونږ ګیوبرنیکولر کینالز وایو As the successional tooth erupts, its gubernacular canal is widened rapidly by local osteoclastic activity, delineating the eruptive pathway for the tooth. The rate of eruption depends on the phase of movement. اوس کې دا خبره کړې چې کم eruption کم دی که نه هغه ډیپینډ کوي چې phase of movement دی مطلب د ماشوم غاښ راختل په دې ډیپینډ کوي چې هغه غاښ مومنټ څنګه دی اکثر داسې وي چې هغه غاښ مومنټ نه کوي ماشوم غاښونه نه راخیږي ځکه چې د په بون کې هغه مومنټ نشته دی د هغې د وجې غاښونه نه راخیږي صحیح ده During the interosseous phase the rate can attain 10 mm per day اوس چې کوم دی داسې پیس پکې اکثر راشي interosseous phase چې هغې کې د غاښونو چې کوم د ګروت دی که نه په یو ورځ کې 10 mm per day چې کوم دی دا ګروت کله ناکله کوي It increases up to 75 زموږ چې کوم د نارمل ټوت کوم هایټ دی که نه 75 mm دی نو اکثر داسې کار وشي په انټریشیس سپیس کې دا 10 mm هم د ورځې چې کوم دی مومنټ وکړي مطلب 10 mm هم غټېدی شي دا MCQs دي دواړه The rate resistant to the tooth reach occlusal plane indicating that soft tissue provide little resistance to tooth movement په دې کې خاص خبره نه کوو چې دې کې MCQs کم دي نو په دې کې MCQs دا دي چې کوم فایبرس کنیکټیو ټیشو ټوت رامنې کړی دی پر خپل ساکټ کې که نه دې ته مونږ ګیوبرنیکولر کارډ وایو په دې ګیوبرنیکولر کارډ دپاره چې کوم هول دي زموږ په بون کې چې دا د فایبرز روباسي او دا ټوت ونیسي دې ته مونږ ګیوبرنیکولر کینال وایو ټیک ده په انټریشیس سپیس کې چې کوم دی پر ډے چې کوم دی څونه دغه کوي ټوت چې کوم دی ایرپشن کوي نو 10 mm پر ډے کوي سیده په انټریشیس سپیس کې او زموږ ټوت چې کوم دی خپل هایټ څونه دی نو 75 mm پر ډے دی په ورځ کې چې کوم دی ورځ کې نه اورال چې کوم دی دا 75 mm د دې هایټ دی ټیک شو